بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو دوستانو بیا هم خراغلاست. نن زمونږ د سندنګ ایمیل یا د ایمیل لیګلو دویم ورځ ده. په اول ورځ باندې مونږ په ساده ایمیل لیګلو باندې بحث وکړو. نن غواړم تاسو ته لږ ذره څه پیشرفته تر د ایمیل لیګلو باندې بحث وکم. یعنی کچیرې تاسو د انټرنیټ د طریق نه د خپل یو همکار نه غواړی چې د سبا یا د بل ورځې اجنډا تاسو سره ولیږي، نو تاسو څنګه کولی شئ چې هغې ته د خپل جیمیل له طریقه یا د آفیشیل ایمیل له طریقه ایمیل ولیږي تر څو هغې تاسو ته د سبا یا د بل ورځې اجنډا راولیږي او تاسو په هغه باندې حل مطلب وکړئ. نو زه د دې دپاره راځمه ګوګل کروم بیا خلاصومه او په دې اډرس بار کې جیمیل لیکم او کنټرول انټر باندې کلیک کوم. نو د ده نه وروسته زمونږه هغه ایمیل مونږ ته راخلاص شي. که چیرې مخکې د مخکې نه ثبت وي او که ثبت نه وي، نو مونږ خپل ایمیل انتخابوو، د هغه نه وروسته ورته پاسورډ لیکو. نو زمونږ ایمیل جاوید احمد دی، دا مو ورته انتخاب کړو. راځم لاندې دلته ورته پاسورډ لیکم او د هغه نه وروسته نیکسټ باندې کلیک کوم. نو تاسو ګورئ چې زه خپل ایمیل ته داخل شوم. نو د ایمیل لیږلو دپاره مونږ تاسو بحث کړی و چې راځو چیرته کمپوز ته. زه راځم په کمپوز باندې کلیک کوم او دا بله صفحه ونډو چې خلاصیږي په دې بره قسمت کې چې لیکلي ټو دلته د هغه کس ایمیل لیکم چې د چا نه زه اجنډا غواړم. دغه کس ایمیل د ایم نقطه اسلام نقطه صافی اټ جیمیل ډاټ کام، دا دغه کس ایمیل دی، دا مې ورته ولیکو. که بل کس سی سی یا بی سی سی کې نیسي هم مشکل نشته دی او که نه نیسي بس کفایت کوي. په سبجیکټ کې موضوع لیکم، موضوع دا ایجنډا. او په باډي کې زه راځم خپل ایمیل تنظیم، یعنی د ایمیل باډي تنظیم او هغه اصلي مطلب چې دی زه چې ایمیل لیږم دغه کس نوم دی محمد اسلام لیکم چې ډیر محمد اسلام، یا دغه کس زیاتره خلک د کس لاست نیم لیکي، مثلا ډیر صاحبزاده، ډیر صاحبزاده کاما، او دغه نه لاندې مونږ انټر کلیک کوو او دغه نه لاندې مونږ ویلو چې د باډي اوپننګ لاینز دي. که چیرې غواړئ چې ستاسو ایمیل لږ ذره ښایسته تر معلوم شي او خلکو ته مثلا ښه مطلب ورکړي، نو تاسو همیشه کوشش کوئ چې په خپل ایمیل کې د اصلي پاراګراف هغه اصلي موضوع نه مخکې تاسو څه وکړئ، هغه اوپننګ لاینز استعمال کړئ. مثلا زه لیکم چې آی هوپ دیس ایمیل فاینس یو ویل، فاینس یو ویل، دا مې ورته ولیکو نقطه انټر مې کلیک کړو. د نه وروسته زه هغه اصلي هغه کوم مطلب چې زما دی، کوم موضوع چې زه غواړم هغه ته وړاندې کوم، هغه لیکم. لیکم چې آی ایم رایټنګ ټو یو، خیر دا کوم ځای کې چې سور لاین راځي په دې معنی چې دې ځای کې یا مونږ نه سپیلنګ غلط شوی یا کوم حرف هم زیات کړی یا کم کړی، دا پس ته مونږ کولی شو اصلاح کوو، مشکل نشته دی. نو دلته مو لیکه چې آی ایم رایټنګ ټو یو اباؤٹ اور میٹنگ وچ ویل بی آن، تاریخ ورته ولیکي. مثلا زه لیکم چې مانډے سپتمبر 10 2018 کاما پلیز کوڈ یو سینڈ می دا لاٹسٹ ورژن آف دی ایجنڈا بیفور دا اینڈ آف دی ڈے، یو کوشچن مارک لیکم. او داغ نه لاندې مونږ د خپل د باډي هغه کلوزنګ سیکشن چې دی چې په نوم د سیګنیچر یادیږي هغه لیکو. نو که چیرې بعضی کلوزنګ لاینز لیکل غواړئ تاسو کولی شئ دلته ولیکئ چې مثلا پلیز لیٹ می نو اف یو هیو اینی کوشچن، یا همداسې نور موضوعات.
موضوعګانی نو زه غن لیکم فقط دلته خپل غ سیګنیچر لیکم ریګارډز یا لیکم ود بیسټ ریګارډ یا بیسټ ریګارډ ار څه چې سره کوم شتا ستا مخخ کاری مثلا ما ولیکو بیسټ ریګارډز او دا غن روسته کاما انټر کلیک کوم بیا زه خپل نوم لیکم لیکم چې جاوید احمد صافای صحیح شو لیکم چې ایمینی آفیسر دامر تو لکھو یو سیٹ پروموٹ وومین ان گورمنٹ کنٹیکٹ نمبر ہم لکھ لے دخ پل ہر سا نمبر چیز تھا مثلا غور تو لکھا دے تو سگنیچر وائی ہم دا سے ای میل ہم لکھ لے خپل ای میل چیز کم رسمی ای میل لے لکھ لے اور تو لکھے مثلا جاوید احمد صافی اویا ایٹ جی میل ڈاٹ کام دا زمونگ سگنیچر شو او داغ نروستا زس کوم رازم دلتا پسند بان کلک کوم چکل از پسند بان کلک کما نو زما دا ای میل چ دی مستقیم دا کم دا کس ای میل چ مال تلی کل دا ای میل باغتا لانشی نو زما مطلب چی شی او زما مطلب د نن د دې ایمیل د لیکلو نه دا و چې تاسو څنګه کولی شئ مختلف قسم ایمیلونه د مختلفو اهدافو لپاره مختلف دوستان ته ولیږئ. دا اوس وګورئ په دې ایمیل کې ما د خپل یو دوست نه چې صاحبزاده نومیږي داغه نه ما د اجنډا د لیږلو د را لیږلو تقاضا وکړه یعنی ما ته هغه اجنډا چې په سبا یا د بل سبا په لسم تاریخ باندې زمونږ کم میټنګ دغه اجنډا راولېږه چې زه په دې باندې پوه شم چې د اجنډا د چیش په باره کې د څه خبرې پکې کېږي څوک پکې خبرې کوي. نو د لیږلو یا د ایمیل د لیکلو طریقې دغسې ده وروره. تاسو کولی شئ دا ایمیل چې دی په مختلفو شکلونو باندې ولیکئ. یو دا شکل نه دی خو ما داسې خلاص خوند تاسو ته ولیکم. د نه وروسته زه راځم په سینډ باندې کلیک کوم. چې کله سینډ کلیک کوم نو زما ایمیل به د کس ته لاړ شي. دلته ماته یو میسج هم راکړئ چې میسج سینڈ ستا دا کوم میسج تاسو لیکلی و مخکې هغه ولیږو هغه سینڈ شو. که کتل غواړئ په ویو میسج باندې کلیک کړه ستا میسج دلته تاته ښیي. دا اوس وګورئ دا هغه یو منظم او صحیح شکل باندې ایمیل چې تاسو غواړئ دقسې لیکل کیږي. بره زموږ دغه کس ایمیل دی او دغه نه دلته مونږ دغه کس ایمیل ولیکه په هډر کې او دغه نه لاندې مونږ خپل باډي ولیکله چې باډي مې تاسو ته ویلی چې اول په اوپننګ سیکشن دی چې په هغه کې مونږ ګریټنګس لیکو چې دا تاسو ګورئ چې ډیر صاحب زاده مې لیکلی دی. دغه نه لاندې مونږ د باډي نه شروع کېدو نه مخکې مونږ اوپننګ لاینس دی چې دا دی آی هوپ دس ایمیل فاینس یو ویل مې ولیکو او دغه نه وروسته چې زمونږ مین به اصلي باډي ده هغه مې ولیکو او دغه نه وروسته زمونږ کلوزنګ سیکشن چې په هغه کې سیګنیچر ده چې دا مې ورته ولیکو. نو دا د ایمیل کمپوزنګ یو بل مثال چې تاسو ته مې کار وکړو. زه زما ګورم دغه بل ایمیل خلاصوم چې هغه زما دی چې دا ایمیل ما ته راغلی دی کنده راغلی. نو راځم دلته په دې پروفایل فوټو باندې کلیک کوم او ساین اوټ باندې کلیک کوم. نو زه به د دې ایمیل نه ساین اوټ شم او راځم بیرته خپل بل ایمیل ته داخلیږم چې محمد اسلام صاحبزاده دی. نو تاسو داسې فکر وکړئ چې دا یو بل کس دی په یو دفتر کې ناست دی او دا څه کوي خپل ایمیل خلاصوي ګوري چې ده ته ایمیل راغلی دی. فکر کوم زما پاسورډ غلط و. نو زه خپل پاسورډ دوباره د سر نه لیکم او نیکسټ کلیک کوم. نو دغه نه وروسته به زه خپل ایمیل ته داخل شم. نو اوس تاسو وګورئ چې کله تاسو ته نوی ایمیل راشي نو تاسو که پام کړئ دغه نوټیفیکیشن تاسو ته په انباکس کې راکړئ. ګوره انباکس کې اول دا داسې بولډ شوی دی او څنګ سره دلته یو لیکل شوی په دې معنی چې تاسو ته یو نوی ایمیل راغلی دی. دا زما ایمیل خپل اټومیټیکلی ساین آؤٹ شو. زه بیا دا پاسورډ لیکم او نیکسټ کلیک کوم تر څو خپل ایمیل ته داخل شم. نو دا په دې معنی چې دلته هم تاسو څخه دلته هم توی چې تاسو ته د جاوید احمد خو نه یو ایمیل راغلی چې دغه سبجیکټ شی دی اجنډا ده. نو چې کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ تاسو ته مکمل هغه موضوع معلومیږي او دغه نه وروسته تاسو کولی شئ چې دا اجنډا که مثلا تاسو سره نه وي بل چا سره دا ایمیل بل چا ته فارورډ کړي چې هغه ده ته جواب ورکړي او یا تاسو مستقیم ده ته هم جواب ورکولی شئ. هغه عکس هغه کوم اجنډا چې دغه ورسره اټچ کولی شئ اټچ څنګه کیږي فارورډ څنګه کیږي دا موضوعاتو باندې به له خیر سره وروسته موږ خبرې کوو. خو په هر صورت دا تاسو وکتل دلته د محمد اسلام ته ایمیل راغلی دی. اوس په جیمیل کې یو نوی آپشن راغلی مخکې دا نه و. هغه دا ده چې کله ته چاته ایمیل لیږي یا تاسو ته څوک ایمیل رالیږي
نو داغ ایمیل سرا داغ ایمیل سرا په ارتباط یعنی دماغ ایمیل په اساس باندې تاسو ته جیمیل چې دی د ریپلای د جواب لپاره بعضې داسې جملات خپل اټومیټیکلی لیکي، مثلا یس آی ویل. نو دلته ګوره تقاضا ده چې شي شوې ده د اجنډا چې ما ته اجنډا ولیږه، دلته راغلی یس آی ویل. نو که چیرې ته وخت نه لرې چې ولیکي چې یس آی ویل سینډ د اجنډا اس سون اس پاسبل، ته کولی شي ډایرکټ د دغه الفاظو دغه جملاتو نه استفاده وکړي. کلیک په دې باندې ډایرکټ خپل کمپوز شوي دي هغه متن راځي، او هغه نه وروسته سینډ باندې کلیک کړه دا متن به هغه کس ته لاړ شي. نو دا زمونږ د دویمې ورځې درس. زه نه غواړم چې ډیر په هر ریکارډ کې ډیر موضوعات باندې بحث وکم، نو همداسې یو یو ریکارډ کې زه غواړم یو یو ایمیل طریقه تاسو ته وښیم، نو په بل ریکارډ کې به انشاءالله په بل نوه ایمیل رایټنګ باندې خبرې وکړو. چې تاسو که مثلا پوهنتون ته نه ځئ یا مریض کیږي یا مثلا غواړئ هغه ته د مریضي رو قولیږي یا داسې یو کوم بله موضوع کې څنګه ایمیل لیکئ. نو دا زمونږ د نن ورځې درس.